علماء وايي چې په دې میاشت کې څه خصوصیت ته چې الله پاک په رمضان نامه یې او رمضان وايي څه شي ته علماء لیکي چې رمضان د یو کانی نوم دی چې هغه کانه د جهنم په دې سر باندې پروت دی کال کې یو ځل دا سمندر چې د ټولي دنیا نه غیر چاپیر دی د په داسې موج کې راشي چې د خیال داو کی چې کزو سغواړم نو ټوله دنیا به زیر آب کم نو کال کې چې د دې موج کې راشي نو هغه کانه چې کم د جهنم په سر پروت دی او علما وایي چې هغه کانی انداز چې دی هغه د چیلی د سر عمره دی د چیلی د سر عمره هغه کانه دی چې د چا رمضان نوم دی نو دې کانی ته الله حکم وکړي چې ته د سمندر دا غرور مات کا نو دا کانه چې ور مخامخ شي نو دا سمندر یو چس ناری کی او ختم شي او په ځای باندې کینی انداز وکړي چې کوم د سمندر غرور د چیلی د سر عمره په کانی ماتای هغه خدای د انسان غرور کلمح البصر نشي ماتول انسان بچي او داغه غرور بچي علما وايي چې د رمضان سره څه مناسبت ده د روزه سره وای مناسبت دا ده چې لکه څنګه کال پس د سمندر غرور الله د رمضان کانی په وجه باندې مات کی او ختمی کی نو په دې روزه میاشت باندې الله د رمضان نامه دې د پاره کې خوا چې د یو لسو میاشتو ګناهونه په دې میاشت کې چې الله توفیق سړی ته ورکړي او منځونه او روزه په صداقت سره ونیسي نو د یو لسو میاشتو ګناه داسې وخوري لکه رمضان کانه چې د سمندر غرور خوري عزیزانو په روزه کې خوب هم په عبادت کې حسابيږي چپ ناستا هم په عبادت کې حسابيږي خوراک سکاک بے دروجه نه عبادت نه ده پروجه کې خوراک سکاک چې ده دا هم په عبادت کې حسابي اوس دا خلقو حال بچي چې کوم خلق ټول ورځ ناشتي تاش کوي او وای چې روزه مشغوله یا ټول ورځ ناشتي د کرکټ میچ ګوري چې روزه مشغوله یا وی سی آر لګولې او आवाज کوي چې روزه مشغوله کما روزه چې په دمتوب او کنجرتوب باندې مشغوليږي داغه روزه حشر او داغه انجام بچي د داسې مثال دی لکه خر تخلو تړي چې ماده باندې نن روزه نیولې د روزه ځان لسه کیفیت ته داغه ځان لسه خصوصیت ته داغه ځان لسه شان دی عزیزانو بیا خبره باریکه غونډه ده خدای دې وکړي چې زه تاسو ته پوه کړم د روزه په ورځ روزدار سړی چې دی هغه په نه خوراک نه سکاک نه خواهشات نفسانی پورا کولو کې خدای پاک د ځان سره مشابه کی الله خوراک نه کوي کنه که کوي ها روزه ګنګس کړي اوس خو خیر روزه دي د الله مهرباني ده نن سویم روزه ده اتما د چا خو به ومای 13 جمعه باندې ما نه سمرګرو تپوس کړو چې تا د روزه متعلق څه ونه وي نو پاغه جمعه زه دومره غوسه وم چې مال که اوس څه نو کنزل به وکړي
خواډو غږ مه کوه. دی حکومت د رویت هلال کمیټۍ میټینګ په پېښور کې مقرر کړی او پېښور کې بیا په محبت خان صاحب جماعت کې کېنولي هغه ملیان. نو مونږ له جواب راولېږلو حکومت چې که تاسو له ګواهان راله نو مهرباني به وکئ مونږ ته به سړي راولېږئ. نو ما ورته وویل چې ډېره ښه ده، دا خو څه د عزت خبره نه ده، خدای دې وکړي چې د ټول ملک یوه روژه شي. مختلف ځایونو نه ټلیفونونه د میاشتې د لیدو راله او د اورمړو په میره کې چا چې لیدلې وه نو د اورمړو د میرې نه هغې بیا پیدا راغلي دي اورمړو ته او بیا یې په اورمړو کې سوال کړی دی چې مونږ لږ د شهادت ځای ته ورسوئ، مونږ میاشت ولیده. نو په سوالي ډیټسن کې د شپې 9 بجې مونږ ته راورسېده. هغه شهادت هم مونږه محبت خان صاحب جماعت ته ورولېږلو د سرکاري روټي خلاصو ته چې دام والی خو چې د ملک یوه روژه شي. نو زمونږ د دې صوبه سرحد چې پکې کم ناست وو هغې او پنجابیان په جګړه شو، پرزون یې سره وکړې. پنجابیانو ملیانو ورته وویل چې مونږ خپل روایات نه خرابوو، مونږ هر کال په دې ملک چې کوم ظلم کړی دی هغه خرابوو نه، هر کال یو ورځ پس روژه نیسو. اوس ورسره پوره څنګه ونیسو؟ نو ویلې واکاوټ یې وکړ. تاسو خدای په هغه قهر واړوه چې د هغې نه بل سخت قهر بل نه وي. واکاوټ څه معنا ده؟ او صدارت یې کولو د پاکستان د مذهبي امورو وزیر، هغه به صدارت کولو. نو پېښور ته په عمر کې چې هلال کمیټي جوړه ده نو په پېښور کې دلته میټینګ نه دی کړی. نو چې رایه وړه نو هم یې 3 دړی غول وکړه. دا د دې خلکو حال دی چې شمدید ګوان موجود او بیا په شرمونو وشرمېده. سبا شپېله میاشت چې خلقو ولیده نو الله دې دا قوم په هدایتو کې نو سبا وویل دا هغه بېدینه قوم دی، دا هغه بدمذهبه قوم دی، دا هغه د خدای نه باغي او د خدای نه لرې قوم دی چې ټول کال به د حکومت خلاف وي. ټول کال حکومت نے इंच कीते, हुकूमत ने उंच कीते, हुकूमत ने इंच कीते, पर खार ته چونه نو इंच कीते, उंच कीते, इंच कीते, उंच कीते. دغه غل بخوري لګیا وي او چې اختر او روزه راشي لکه روزه ولې نه کې حکومت اعلان نه دی کړی. حکومت ته کفاره وچی چنه حکومت کې خو اسلام شته نه حکومت به اعلان د اختر او د روزې څه کوي. اوس بېنظیره نه به مونږ د روزې توقع کوو چې هغه به د روژې اعلان کوي نو بیا به مونږ چې دی روژه نیسي، یا هغه مور چې د هغه به د روژې اعلان کوي نو بیا به مونږ روژه نیسي. او په شرمونو شرمېږئ، او په شرمونو شرمېږئ. د حکومت وایي روژه نه وه، حکومت روژې نیسي کم دی. دې اټک پول نه واوړه په خدای قسم چې د روژې میاشت اډو راخېږي نه. تاسو ټرای وکړئ د اټک پول نه واوړه د روژې میاشت اډو خېږي نه. پنډای ته ورشه، لاهور ته ورشه، کراچۍ ته ورشه، په دغه ټول علاقه کې ګرځه د روژې میاشت نه وي. که د روژې میاشت خېږي په صوبه سرحد کې خېږي، که ګوري یا د صوبه سرحد خلک یې ګوري. نو زما عزیزانو د کم ملک چې دا حالت بیا د روژې میاشت این پملائو علی او د اشیاء قیمتونه اسمان ته وخېجول، اوړه یې ګران. بله ورځې میټینګ کې ما د وړو د میلیونو والاو خبرې واورېدې د ډپټي کمشنر په عدالت کې
داسې چغې والي چې دا اسمان یې راغورځولو. څنګه ارزان کو تباه شو غرقېږو. الله هم داسې تباه کا، داسې تباه شئ چې د ماښام نه را په ایسته تباه شي. خر به نه و خر د پاکستان په دور کې هغې هم د وړو میلونه جوړ کړي، کروڑپتیان او اربپتیان. دا غریب د خدای په لیونو سپو مات کی، دوی د مالدار او د میلیونو والاو نه داسې ټوکری ټوکری ورته کی او ګیر چاپېر ورته کی. ما د میلیونو والاو خبرې هغه ورځ واورې، هغه چغړدې والي که نه ډپټي کمیشنر ورته ویل که مراو نه غورځوله بوغی ټول د ډېرو جیل تللی. نو 40 روپۍ ده که 25 روپۍ بوری څه غول په متیازو ووینځل راویې غورځوله. نو ما پکې څه ما یې غریب ننبهي خو په روپۍ روټۍ خرڅه کړه نو 3/6 فوټ کې م جیل ته واستولو او سرمایهدار اوړه ګران که دی به ولې 3/6 فوټ کې جهنم ته نه ځي. کاش چې دغسې وخت کې د خمیني غوندې اختیار زما په لاس کې وی. په خدای قسم چې ما دا میلیونو والا کیمه کړی وی او د دې غوښې ما په سپو خوړلی. ستا په پاکستان کې قانون نشته. قانون که دی غریب د پاره دی، مالدار له نشته. د 200 روپو دکاندارانې پرون نیولي دي یا 1000 روپۍ واغستې پرېښوه او یا 3/6 فوټ کې جیل ته واستول. 1000 روپۍ مال ډېر شکر دی. تاسو به هم د بې نظیرې فوټو دلته لګولی. اوس خو ملیان هم ورته ټوکری ټوکری کېږي. نن د یو ملا بیان ده ټولو ملیانو ته پکار دي چې پیپل پارټۍ کې شي او دا ډېره ښه پارټي ځکه ده چې زه یې مشیر لګولی سراج دین پوري ویلي دي. مالده لنوړی ورکړې ده ادم نور جمال کیسه ده. او چې کوم ملا لنوړی خولې ته ورسېده پاکه بیبي شوه. کوم ملا چې چاله لنوړی نه ده رسېدلې هغه له غوندې اوچت ټیټ کېږي او چې نوړی چا ته ورسېده اوس به کېږي څه. یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائے کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری. بادشاہان پا بادشاہی کے ٹگانو غلدی او درویشان پا درویشی کے ٹگانو غلدی. پا جماعت کے ناست غلے تا پا خلوت کے ناست غلے سوک دمیا سے پا گدائی ناست غل دے سوک دا بادشاہ پا تخت ناست غل دے کی گی بس. او دا احساس کم خلقو ته چې و هغه په دوربین کې بیا پیدا کول ګران. اوس ځکه وایم چې ما ته دا احساس دی قسم په خدای دی چې دروغ وایم، په ایمان درته وایم چې دروغ وایم. زه چې د شپې پیکاوړې خورم نو ما سره دا احساس وي چې خدای ټولې دنیا به پیکاوړې خوړلي کوم زه یې خورم. وایي په ایمان دا شیخان وایي که نه تاسو چې د شپې روژه ماته وایي پیکاوړې خورئ یا کباب یا څه ګند بلام ځان ته ایښي که نه دا فکر هم کړی چې هلک خدای چا به پیکاوړې نه یې خوړې دا درغلي ځان یادوم. وایي نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایمه نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایم خپه نشي کمې نوم واغستو ستا. او تا خو حضرت عمر و چې غوړي والا چاروه داسې ورته وکته وې دا ډېر اعلی غوړي دي. خو زما دې د خدای په ذات قسمي که دې غوړو ته زه خوله وروړم تر هغې پورې چې تر څو راته دا پته نه وي لګېدلي چې ټول قوم غوړي خوړي دي. او دا ایمان به چا ملا کې وګورئ پیر صاحب کې به وګورئ چې لوپټای په سر کړي دعا نه به مې نه وباسي لاس والا چې ګرم کې دعا نه به مې نه وباسي. په آرام کښېنه
هغه چې دوا لګېدی تا ته به لاس نه نیولې. دا درنه پوښتنه کړې چې خنزیر بچیه دا پیسې دې کوم ځای نه راوړي؟ د پوډرو سوداګري که چېرته ښځې سپلای کې د سور زویه که شراب خرڅی، دا پوښتنه کړې ما تا نه چې دا پیسې دې کوم ځای نه راوړي چې دا ماله دې 100,000 روپۍ زکات راوړو، 50,000 روپۍ زکات ترې راوړو، دا د سور زویه دا دې کوم ځای نه راوړي؟ د پوډرو سوداګر دي هغه پیسې به راوړي ورده کې چې په دې ختم وکړي. پیغام یې لېږلی ده چې خدای پاک یې په خیر کامیاب کړي. بیا دې خنزیر حکومت کې یو پوډري به ژوندی پرېنږدم، یو پوډر. ته به مانه د کروڑونو روپو کور کې واوسېږي، دا دې کوم ځای نه راوړي دي؟ نن دیکبال د غریب شورو دی، د مالدار نشته. هلکه نن نه 10 کاله مخکې ته د کرۍ کور کې اوسېدې، اوس دې په 55 لاک بنګله په یونیورسټۍ کې واغسته، دا پیسې دې کوم ځای نه راوړي؟ ولې؟ نن نه 20 کاله مخکې دې د روټۍ درک نه لګېدو، نن اربپتی ته دا پیسې دې کوم ځای نه راوړي؟ مونږ سړی وظیفې په دې جوماتونو کې خوړلي دي، په دې جوماتونو کې. ورشه نن اربپتیان دي، مونږ هماغسې ډنډا ګولی کوو. خیال برا ولی وہ हमको तो मुयसर नहीं मिट्टी का दिया भी और गर पीर का बिजली और चिरागों से है रोशन. چاته خو دې د روټۍ درک نه لګي او د چا کور کې د چراغان جوړي ولې؟ د ایران خمیني وګوره په مدرسه کې ناست دي په درای باندې، خو چې خبر ورشي چې پلاني سړي دا چل کړی دی ورته بزنې مردار کو ایک کافر را بچې ګورې بیا یې توپې ته تړلې غړم شي، بس غوښې پاس په هوا کې مارغان ورګه چې ته په یو ورځ کې 13 ورځو کې 200 د منشیاتو کاروبار کولو والا یې پانسي کړه. 200 دلته چې ونیسي FIR دی، بیا به غړنجېږي، بیا به کړنجېږي، بیا به صاحب بیلیبل شي، بیا به هائی کورټ شي، بیا به سپریم کورټ شي. د بېنظیرې حکومت به پرې راشي اعلان به وکړي چې ټول مجرمان مې معاف کړ. نیغ مولی به سپین روزي خلاص بشي. مجرمان معاف کول ستا کار دی که دا د خدای کار دی؟ خدای یو سړی مجرم کړی، د بل کور یې وران کړی او ته پرې راپاسې دې تا معاف کړو، نو خدای به نور تاسو خرابوي که خیري ښه کېږئ به نه. پوه شوې؟ دغسې به کېږي. دا د پړي مزدوران چې دي په لاره به ځي 25 روپۍ دیاړي به یې اغوستي، پیکوړو ته به ګوري نه به شي اغوستی، ټینډو ته به ګوري نه. اوس بینډای ته وګوره، بینډای په 20 روپۍ کیلو بینډای. دا کچنال ورته وایي دي کورونو کې دا ونه کرلي په 28 روپۍ کیلو. دا ټینډې نه دي، دا ارمونې غوندې، دا ارمونو نرخ پته وکړه. سره باټینګړ خو خیر ډېر اوچت شي، دغسې به شي ته ګورې زړه به دې چوي، اغوستی به یې نه شي. ښځه به درته وایي چې بروا چې ساتلی دې نه شم کولم دې ولې. ته پوه شو په خبره؟ نو هره ورځ به در کې نوې نوې ستنې نه نوځي، نوې نوې ستنې. دا قوم د قوم خدای رانیولی دی، قوم د قوم، او انشاءالله نور به یې رانیسي، نور به یې رانیسي. تاسو به تماشې وکئ د ځان، هغه ورځې در باندې راتلو والا دي چې خپلو کې به په یو بل چکونه لګوئ. د بني اسرائیلو هغه عذاب به در باندې راځي چې خپلو کې به یو بل چیچئ او خپلو کې به یو بل وجنئ. دا قوم د قوم خدای رانیولی قوم دی. زما عزیزانو روژه په خپل ځای ډېر اوچت شی، لیکن روژه یوازې دا معنا نه چې روژه دې ونیوه په رمضان کې او د رمضان کاڼی ستا د 11 میاشتو ګناه ته مخامخ شو، ټول یې وسوځولې او اوس بیا دې څه خوښه ده هغه کوه. د دې دا معنا نه ده.
دے وجنا عزیزانو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې الله پاک دا هغه قوم حال نه بدلی چې کم قوم خپل حال په خپل نه بدل کړي. هر یو قوم با خپل حال په خپل بدلی، الله بستا حال نه بدلی. نن زمونږ د ملک حال دا دی چې دا قوم خپل حال په خپل نه بدلی، نو نتیجه به څه؟ نتیجه به رسوایی او ذلت وي، شرمندگی به دا الله په عظیم قهر باختی. نو الله دی وکي چې زمونږ منځ شي. عزیزانو منځ کوو مونږ د مانځه متعلق قرآن کې راغلی ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر. منځ داري ګناه نه سړی بچ کی. اوس نن منځ گزار وګوره چې څومره ګناهګار الله دې امان راکړي. منځونه هم کوي او غلم دی، منځونه هم کوي دروغجن هم دی، منځونه هم کوي منافق هم دی، منځونه هم کوي د بل درد هم پړه کې نشته. یو شی باندې عمل وکړي په دې روژه کې دومره هو کوي چې روژه ماتي تکینې عام معمولی شی باندې روژه ماته اوبه وڅښه، کجوره وخوره وغیره. دومره وکړه چې یا الله که زه د خپل روژه ماته دې وخت کې د دنیا د غریبانو سره نشم تقسیمولی چې هر چاته یې ورسوم، نو دا خو کولی شم که نه چې هغې خواره روژه ماتوي نو زه به هم خواره روژه ماتوم. دا خو کولی شم. هغه سنت باندې عمل وکړه چې یو بزرګو په ژمي کې به جامې وویستې او د جومات په صحن کې به کېناست. نو مریدانو ورته وایي چې صاحب دا ولې په دې یخنۍ کې ځان داږي؟ ویلې بچیه داس چل دی چې جمع دی او په دې ژمي کې به داسې خلک وي چې بستره به نه وي، کمبل به نه وي، یخنۍ ته به ناست. نو زه دا نه شم کولی چې د خپله بستره او کمبل په ټولې دنیا په غریبانو تقسیم کړم، دا نه شم کولی. نو دا خو ګولی شم که نه چې د هغې غوندې یخني زه په ځان هم تېره کړم. تاسو خیال راغی؟ د هغې غوندې یخني په ځان هم تېره. نو مونږ دا په وس کې نه دي اوس چې د ملک حالت دې ته راولو چې هر غریب چې دی هغه دی ښه نه ښه شي باندې روژه ماتوي. دا زمونږ وس کې نه دي. دا چې د چا وس کې دي هغه افطاري پاټی کوي، روژه خورو ته افطاري پاټی کوي. د سرکاري دنیا کې وګوره افطاري پارټي کېږي، خو دا خلک روژې کم ځای نیسي. نو دا چې د چا وس کې دي هغې ته خبر هم نه دي. د بادشاه ښځې دي، بادشاه ښځې ته چا ویل خلک د لوږې مړه شوي وریجې غوړي دي خوري که نه، دا بازارونه ډک نه دي. اوس هغې پودړې ته دا پته نه وه چې دا خو په پیسو کېږي، هسې خو نه کېږي. هغې دا خیال و چې دا په بازارونو کې دا ډېري لګېدلي د وریجې او د غوړو دا به جوړ هسې کېږي، ځکه چې د بادشاه ښځه وه هغې چېرې په بیه خو څه شی اخیستی نه. نو د دې وجې نه عزیزانو نیت دا وکړئ چې خدایا زمون هر ادا نه د مسلمان دل شکنی مکوا او هر ادا زمون داسې کا چې د مسلمان دل جوئی پکې. نو د خپل مرضیات او توفیق دې پروردگار عالم راکړي او شرم پردم دې وساتي، د خپل قهر او د غضب نه دې په امان کې وساتي. دا به تاسو له پېښور ښار ناصر خان اسلامی کیسټ هاوس بیرون کچهری گیټ اشرف روډ سرای فقیر خان د ناصر خان سره سات ملاویږي. ثابت دی الله لرا یعنی بل څوک په دې کائنات کې قابل د تعریف نشتا
का काबिल द तारीफ दे नो सिर्फ द अल्लाह ज़ात ज़का च हमेशा द पारा तारीफ च दे दा द हुस्न की द गैर हुस्न तारीफ सोक न कही द बदरंग शी तारीफ सोक न कही तारीफ हमेशा द खैस्ता सी की और खैस्ता च दे द अल्लाह न सेवा बल सोकश्ता ना सिबगत अल्लाह वमन अहसन मिन अल्लाह सिबगा द अल्लाह न ज़ियात हसीन बल सोकनिश्ता तासु बदाओ आए च अल्लाह च अर्चुम्र हसीन दे उमंग लिदल है न दे पदे दुनिया के तासो गोरे सुम्र हसीन हसीन सीजुन पदे स्पर्ली के ओगोरा बार मैरो तचूजे पदे अजम के दपा सदा से द गुलुनो सादर गोड़े दलीवी च अकल वर्ता हैरान इंसानानों के ओगोरा दुमरा खैस्ता इंसान बई च अकल वर्ता हैरान न हुसन खुप गैरुल्लाह के उमश्ता इंसानों गोरा डेर हसीन और जमील भी अल्लाह न दे और खैस्ता भी दासे पदे कायनात के नोर अशियावा अजीजानो दिल तदराज खबर अदाद च हर शे च खैस्ता गोरे दा खैस्ता वाले द दीशी बिजात खैस्ता वाले न दे बल्कि दा द अल्लाह द हुस्न यो झलक दे च द दप मख की है मां खबरों पोए गई।